बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और रब्बी ज़िदनी इल्मा। नन बिया द क्लास 9 मैथमेटिक्स चैप्टर नंबर 1 के लास्ट एक्सरसाइज 1.6 साल को दे 1.6 लाने क्वेश्चन दे कोई सॉल्व द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन बाय यूजिंग इन्वर्शन मेथड्स। دا زموږ سره دوه میتھډ دي میټریکس یو انورشن میتھډ له او بل زموږ سره کریمر رول دی. دا لاولنی سوال چې کوم دی په دې کې یو څلور پارټس ورکړي دي وای دا په انورشن میتھډ وکړه او بیا لاندې څه سوالات بیا په کریمر رول. او یاد ساتئ ماشومانو دا کوېسچن ډېر زیات امپورټنټ دی په دې لیول هم په تاسو مخکې چې پیسي ته راځي او میتھس وای په هغې کې هم ضروري دي. ورته موږ له دوه میټریکس راکړي دي دا زموږ سره لینیر اکویشنز دي 2x + 3y = -1 او سیکنډ اکویشن دی x - 1 y = 2 دی. نو دا موږ ته دا سوال کا په کوم طریقه باندې په انورشن میتھډ باندې لاول کار زموږ دا چې د موږ ځان سګو د موږ ځان میټریسز کمپوز کو ځکه دا خو عام د الجبریک ایکسپریشن دی ایکویشن دی په دې کې خو میټریس نشته نو لاول به ځان میټریس جوړو او دا غي نه پس بیا سالو کو میټریس به څنګه جوړي ګور د دوه سایډ دی دا لیفت سایډ دی دا رائټ سایډ دی کنه دا لیفت سایډ نه دی د دې نه زموږ سره یو میټریس تاسو جوړ کړئ چې د x دا کویفیشنټ سره لکه د 2 راغلی د y سره کویفیشنټ راغلی د سره 3 راغلی د دې لاندې x سره کویفیشنټ سره نشته ونی او د y سره کویفیشنټ شهر هم دلته کې ونی نو یو میټریس به داسې جوړ شي د دې سره دا کویفیشنټ د ویریبل دا کویفیشنټ په کې ولیکي یو میټریس به داسې جوړ شي او بل میټریس کوم دی کنده سره وسکیږي n2 ملټیپلایډ کې دا ویریبل چې کوم دی دنه به x نه به یو واسطه شي او یو بس د y نه واسطه شي او بیا ایز ایکوال ټو پورې سری پورې زموږ سره د ریزلټ دی دا اون ایکویشن ویلیو سوا -1 او د ریبل ایکویشن ویلیو سوا 2 نو دلته زموږ سره دا راغی. اوس ګور دا میټریسونه جوړول زموږ سره د یو دوه درې میټریس درالو دلته نمونه ورکو چې په دې آسان شي دا ونه میټریس سره د موږ ځان a وي او دا یو میټریس سره د ویریبل والا د موږ ځان x وي او ایز ایکوال ټو د پورې میټریس ته موږ ځان b وي او مدا ځونه مو څنګه لیکل دا ملټیپلایډ کړي که تاسو تاسو د ملټیپلیکیشن وکړئ نو واپس دا سوال لازم ځکه چې کله موږ ملټیپلای کوو نو ملټیپلای روټ طریقه سوا ا دې چې دا رو ملټیپلای کی د کالم سره نو که تاسو 2 او x ملټیپلای کوئ 2x په تراشي او +3 او y چې ملټیپلای 3y ترازي دغه رنګ دویم وروي 1 x 1 x راځي او -y y ترازي مطلب دا x ملټیپلای شي دغه b ته موږ سره جوړيږي صحیح شو. ها اوس موږ ذکر کوو کنه کدا ځان دلته کې لګوټي دا نمونه موږ ځان دي سوري دلته کې دا a چې کمپیوټر مور کړل هغه میټریکس نو دا ده کنه 2 دی او 3 دی 2 دی 3 دی او بیا 1 - 1 دا a میټریکس شو بل میټریکس موږ ځان x وي په x کې سره دا x y راغلی او بل میټریکس موږ ځان b ویل نو هغه b د موږ سره راغی د سره راغی هم دغه نمونه دي خو ما لګي دوباره اوس هغه جدا جدا مولیکل صحیح شو دلته ملټیپلایډ فارم کې او د موږ ځان انډیویډوالي جدا مولیکل. اوس ګوره دا موږ سال کوو کنه او په دې کې دا مسله ده چې هر یو ایکویشن هر میټریکس موږ سره څنګه سال کیږي موږ اول نمبر ځان شروع کوو چې دا a میټریکس نه د بازار معلوم کو ډیټرمیننت کچېره ډیټرمیننت زموږ سره راغی نان سنگولر شو مطلب د 0 برابر نشو نو بیا سولوشن سیټ ایگزیسټ دی بیا شته او کله ته ډیټرمیننت معلوم کو دا غي نه 0 راغی بیا زموږ والی د سولوشن سیټ does not exist بیا بنای صحیح شو. نو لاول نو موږ تاسو کو د دې میټریکس په ډیټرمیننت معلوم کو ډیټرمیننت څنګه معلومو مخکې معلوم کړل چې دا لاول نه ډای چې کوم دی دا الیمنټس ملټیپلایډ شي نو دا 2 او -1 چې ملټیپلای شي -2 1 2 راغی بیا ماینس ولګي بیا به دا 3 او 1 ملټیپلای شي نو 3 1 3 راغی نو زموږ سره a ډیټرمیننت ایکوال د سره راغی -2 او -3 سره راځي -5 راځي چې دا زموږ سره راغی دا نان سنگولر شته نو د دې ایکویشن چې کوم دی د سولوشن شته مطلب د x او y ویلیو موږ ورمولې شو ٹھیک شو. اوس ګور دا پاسه دا ایکویشن موږ نوري کړی دا وی دا ax = b اوس موږ دا نه هیلپ کړو بیا به موږ ډایرکټلی لیکو دا موږ د پته چې دا ax میټریکس نه دا چې ملټیپلای شي د دې نه b راځي دا موږ راوړو دا ax میټریکس ملټیپلای b راځي زه ویلو د چا معلومه ما زه خو د x ویلو معلومه ځکه چې x3 x y دا ویریبل پاتې شو دی په a خو زموږ سره کانسټنټ سي په b کې زموږ سره کانسټنټ دی خو په دې x میټریکس زموږ سره x y استعمال شو دا ویریبل اسه کې د ویلو معلومه غواړي نو دې دا a ریمو کوما نو زاره په سو چې دا دوه طرفونو بزانه په a ډیوایډ کوی دا مې په a ډیوایډ کو دا مې په a ډیوایډ کو او دلته کې د a سره کینسل شو د واز x پاتې شو او دا a نه دا a زو برخه جوم کله چې الیمنټس دا ور نه برخه جي یا کتره کوزيږي د خپل پاور ساين چینج کوي دا a چې موږ برخه جو دا بسره شي د +1 دی برابر -1 شي او دلته موږ سره غبي راغی نو په a - 1 راشي د موږ سوایو د ته خو به موږ سره a انورس وای مطلب د x ویلیو بسنګ معلومیږي چې ته a انورس معلوم کی او د b سره ملټیپلایډ کړئ نو تاسو په سره کې x بدل کی نو دا زموږ سره فارمولا وته بیا موږ د سره ډایرکټ د فارمولې کو به ضرورت نشته راغلی نو چې موږ کړی چې x برابر شي د a انورس b ټیک شو. اوس دا نو کوېشن زموږ سره دلته راغی ته غزانه ولیکئ چې سره غل زموږ سره x زموږ سره برابر راغی دلته د سی راغی د a انورس او b راغی د دې راغی اوس په کې ویلې ولګوي ګوره دا x سره x زموږ سره میټریکس دی سب میټریکس زموږ سره په الیمنټ 3 xy
نو د ایکس په ځای به د خپل میټرس ولګوئ ایکس واي راغی ټیک شو او تاسو د میټرس انورس مخکې کړی دي او موږ څنګه کوو د انورس فارمولا دا و چې موږ سره به 1 اور د میټرس ډیټرمیننټ بشي یعنی د ا ډیټرمیننټ بشي او انټو اډجاین اف ا بشي دا زموږ سره برابري دا د ا اور ډیټرمیننټ انټو اډجاین اف ا به د ا انورس برابر شي او بی میټرس په خپل ځای به بی راولګي خو اوس په کې ویلیو ولګوه نو دا ایکس واي زموږ سره په خپل ځای راغو شو دلته کې ون راغی د دې ا ډیټرمیننټ سم معلوم شوی دی دلته موږ معلوم کو سره راغلی -5 دی نو د دې په ځای به سره راشي دا -5 پر راشي او انټو اډجاین اف ا پر راشي د ا اډجاین سره راغی ا میټرس زموږ سره دا دی اډجاین موږ څه ته وایو چې دا لاونه ډای نه چې کوم دی د الیمنټس په ځای چینج کی -1 به 2 ځای لاړ شي او 2 به د -1 ځای لاړ شي دلته -1 راشي درې به سره راشي 2 به راشي او دا سیکنډ ډای نه دی دا به ساين چینج کی دا به موږ سره راشي -3 بشي او دا بل به سره راشي -1 بشي دا دوه به ساين چینج کی دا او بی په خپل ځای راغلی په سره راغلی بی راغلی په بی کې څه الیمنټس دي -1 او 2 راغلی نو دا -1 او 2 په خپل ځای راغلی شو ٹھیک شو ها اوس به ځان سره ساله کې نو مزید اوس په څه کې دا زموږ سزا راغی دا ماینس چې کلم کته راشي کنه دا ماینس په ځان بره لیکي صحیح شو او دا بخیږي دسه چې دا بره الیمنټ نه به زموږ سره 1 دی د ساين سره پلس دی نو پلس او ماینس چې ملټیپلای شي بشي ماینس نو ماینس چې کلم کته راشي دا بره لیکي اسانه خبره دا یو شریعه لاندې به موږ بره خېجو ٹھیک شو اوس په څو دا ملټیپلایډ کوځای دا په څنګه ملټیپلای کی دا رو به د کالم سره ملټیپلایډ کوي د دې رو لاونه ټکي سره -1 او د کالم سره هم -1 دی نو ماینس او ماینس پلس شو 1 راغی بیا دویم الیمنٹ دویم سره -3 دی او +2 دی نو پلس او ماینس شو او 3 2 6 راغی د قرنګو دا دویم رو به هم د کالم سره ملټیپلای کوي نو -1 او -1 نو ماینس پلس 1 بیا 2 او 2 چې ملټیپلای شي 2 2 4 راغی ٹھیک شو نو بیا زموږ سره ایکس واي په خپل ځای راکوس کوي او از ایکوال ټو دا -1 اور 5 په خپل ځای راغی او د دې دنه بګړ حل کوي د -6 نه چې 1 راشي دا -5 پاتې شي او 4 او 1 چې پلس شي نه بسره شي 5 پر راشي ٹھیک شو نو بیا زموږ سره ایکس واي زموږ سره په خپل ځای راکوس شو دا اوس نه چې کله دا بګړ سال شو دې مطلب یو الیمنټس راغی اوس دا بار دا -1 نه دا ته اپلای کوي دا -1 به یو سره ملټیپلای کوي دبل سره مطلب سره راغی دا -1 ملټیپلای د چا سره شي د -5 سره دا -1 اور 5 به د -5 سره ملټیپلای شي او بیا به دا -1 اور 5 ملټیپلای چا سره شي د 5 سره ٹھیک شو نو دا ماینس او پلس په شي او 5 په د 5 سره کینسل شي دغه د 5 کینسل شو -1 پاتې شو نو دا ایکس واي سبا شو د مستره بر د مستره -1 پلس شي 1 پاتې شو او لاندې مستره 1 پاتې شو -1 ماینس یو دی په دې کې -2 نو ماینس ملټیپلای شو پلس شو لہذا زموږ سره راغی دا 1 -1 دی دغه راغی ریزلټ راغی اوس ګورم خو د ایکس او واي ویلو باسو کنه اوس پتا سو ګوري دا ایکس دی ایکس د مخامخ ویلو سره لا 1 نو دا به د ایکس ویلو اصل کې دا سره د ایکس ویلو والا او واي د مخامخ سره غلې نو واي ته مخامخ زموږ سره راغی -1 نو دا زموږ سره د واي ویلو والا دا دوه ویلو موږ دې معلومه کړې دې ته د دې ایکویشن موږ سوایو سولوشن ته وایو ټیک شو دا سولوشن دو ها کته تاسو دې را سکرین شاټ غسل وایو ته کنه چې مخکې نیکسټ کوېسچن ته ځو اوس په دې کې زموږ سره چونکې سلو پارټس دي یو وشو دویم پارټ دی داسې دی کنه چې موږ له دوه ایکویشن بیا را کړی دي پارټ 2 زموږ سره دا دی چې x دی پلس 2y دی او از ایکوال ټو -13 دی او لاندې بل مې سره 3x دی پلس دی 6y دی از ایکوال ټو 11 دی دغه زړه طریقه ده لاول نمبر ودی زموږ میټرس راغو میټرس بسنګ راغی مونږ چې زده کوم ځار به سه دلته زموږ سره سکوير میټرس جوړیږي 2/2 والا د دې د کوېفیشنټ په کې لیکو د x کوېفیشنټ سره راغله 1 د دې y سره راغله 2 د دې 3 سره راغله x سره راغله 3 او د دې y سره راغله 6 بل n2 لګي په دې کې بسره د ویریبل بولې xy او پورې سره راغله یو -13 دی او بل 11 دی دې له موږ سره مونږ کو دي زموږ دار a وایو دې ته ځان x وایو او پورې غیر ځان سو وایو b وایو کله موږ ځان له جدا جدا ولې کو دا a میټر سره برابر شو دا راغی کنه یو 1 دی 2 دی 3 دی او سره راغی 6 راغی x میټر سره برابر شو نو x میټر زموږ سره رالو xy دغه رنګ b میټر چې کوم دی اره سره برابر شو نو b کې راغی -13 او 11 اوس دا میټر سره مخکې سال کو چې د ډیټرمنټ سره راځي دا a میټرس چې کوم دی ډیټرمنټ سره دا کراس ملټیپلای کا 6 1 6 ماینس دا ملټیپلای کا 3 2 6 نو a ډیټرمنټ زموږ سره راغی د 6 نه چې 6 سره راشي 0 به راشي نو موږ مخکې ویلو کچري زموږ سره د میټرس ډیټرمنټ 0 راشي نو د دې به سولوشن سیټ نه نو د موږ وایي د سولوشن سیټ ډز ناٹ ایگزist so the solution
does not exist. The solution set does not exist. د دې به زموږ سره بیا سولوشن سیټ مخکې نه معلومیږي مطلب چې د ایکس واي ویلیو نشي معلومېدای چې دغه موږ فوټ کوو موږ دا ایکویشن سټیسفای کی ټیک شو دا به کې ولنډ ونده کې کوېسچن بس دغه آسان شی تاسو سکرین شاټ اخیستل غواړئ جوړی دی ها چې اوس موږ په دې کې بل پارت ته لاړ شو پارت 3 کوېسچن نمبر 1 کې پارت 3 پای کې بیا موږ له دوه دغه راکړي دي equation دا کړل یو equation سره x ته plus 2y دی او is equal to سره کړل دا 1 بل را کړل 2x ته plus 3y دی او is equal to 5 over 2 دی سره پروټیکشن کې را کړل ها دغه ځړ طریقه دا لاول میټرس جوړو د دې نه بل لاول میټرس جوړ شي د سیمانګي وکټ بازار کولاو کو دغه بزانه د دې دا کوېفیشنټ ولیکو د x کوېفیشنټ سره غل دی 1 د y سره غل دی 2 د دې x سره غل دی 2 د دې y سره غل دی 3 بل میټرس به سره راشي کې وسولې کو دا ویریبل ایکس واي از ایکوال ټو باغ واسه فګر دی یو 1 دی یو 5 اور 2 دی یو 1 دی یو 5 اور 2 دی ها دې میټرس ته موږ ځان سو وایو a باندې ریپرزینټ کوو دا ځان په x ریپرزینټ کوو او دا ځان په b ریپرزینټ کوو کله دې موږ ځان له جدا دا وایو چې a میټرس د صحیح ایکوال شو نو دا شو کنه 1 دی 2 دی 2 دی او 3 راغی دا ورنګه دا x میټرس د صحیح ایکوال شو دا د x y ایکوال شو او b میټرس د صحیح ایکوال شو نو هغه زموږ سره 1 او 5 اور 2 دا زموږ سره د درې میټرس جوړ شو بیا دې میټرس ځان سم معلومو ډیټرمین معلوموي ډیټرمین به سره شي دا کراس ملټیپلای شي نو 3 1 3 راغی بیا ماینس دا 2 ملټیپلای شي 2 2 4 راغی لہذا a ډیټرمین سره برابر شو د ماینس 4 چې 3 شي نو ماینس 1 راغی څو ډیټرمین زموږ سره د 0 برابر دی نو اوس ورمخکې پروسس کیږي اوس ګوز موږ سره فارموله د x ویلیو موږ څنګه معلومو بل ایکویشن کې موږ دا چې x معلومو دا برابر همیشه سره د a انورس b برابرۍ د a انورس b برابرۍ اوس په دې کې دا ځان ویری ولګو نو کوم شی بل دی د x په ځای به سره شي د x په ځای به د x میټر سره شي زموږ سره x y دی ٹھیک شو بیا a انورس څنګه معلومیږي 1 over a ډیټرمیننټ شي او n to adjoint of a شي او b لازم سره په خپل ځای میټرکس دی او دا ویلیو په کې ولګو x y په خپل ځای راکو شو دا 1 دا راغی a ډیټرمیننټ سره راغی -1 د معلوم کړلای -1 او adjoint of a د a میټرکس کې چینجز وکړي adjoint څه ته وایي دا 1 3 به انټرچینج شي 3 به د 1 0 لاړ شي او 1 به 3 0 لاړ شي او دا دوه ساين چې 2 2 پوزټیو دي دا به نیگیټیو شي -2 به شي دا ولو -2 شي او د b په ځای b میټرکس ورغوا سره راغلی 1 دی او 5 اور 2 دی 1 دی او 5 اور 2 راغلی دا باندې دا x y په خپل ځای بیا راکوس کوي دا ماینس راغلی ماینس بیا برخه جوړې پلس او ماینس شو لاندې 1 پاتې شو 1 خو څوک لیکي نه 1 واسه موجودي او دا ملټیپلای کوي دا رو به دې کالم سره ملټیپلای کوي دا 3 او 1 چې ملټیپلای کوي 3 1 3 بشي دویم به پلس ولګوي دویم ملټیپلای کوي دویم به سره شي -2 او ملټیپلایډ بای څه بشي 5 اور 2 دغه به دې فریکشن نه مازه کې د سیمین ورته نه کوو دا بیا ملټیپلای کوي دا خو -2 1 -2 راغی او 1 او 5 اور 2 1 5 اور 2 راغی 5 اور 2 راغی بیا زموږ سره x y په خپل ځای راغو شو دا -1 بهر دی بلای دا 3 زموږ سره راغی دا 2 2 سره کینسل کیږي د دې سره پلس ماینس شو 5 1 5 راغی لاندې یو زموږ سره -2 دی بل 5 اور 2 دی د دې بل سیم علي د دې ټول انسان نشته نو 1 شته د 1 او 2 سیم بس راشي 2 براشي دی ولنه پسې کې ملټیپلای کو 2 دی راشي په 2 کې نو 2 له دبل پاسه کې نو 2 4 شو دی 2 له پسې کې ملټیپلای 2 دی راشي په 1 کې نو 1 له دبل پاسه کې څه بشي 5 بشي بیا زموږ سره x y راغی is equal to راغی -1 په خپل ځای راغو شو د -5 نه 3 نشي دا بس راشي -2 او د سره 5 نشي پول شي دا به 1 نشي او ډیوایډینګ بای 2 خپل دی اوس ته دا دغه اپلای کوي سو بعد موږ سره -1 ده دا -1 سره ملټیپلای شي دا -1 سره ملټیپلای شي نو ماینس او ماینس پلس شو 2 2 راځي دسی پلس او ماینس شو 1 اور 2 راغی اوس تاسو وګورئ نن سره راغی x ته مخامخ سره راغی x ته مخامخ 2 راغلی دا x ویلیو شو د موږ سره x ویلیو سره و د 2 دغه رنګ تاسو وګورئ y ته مخامخ سره راغلی -1 اور 2 دا y ویلیو سره راغله -1 اور 2 راغله دا دوه ویلیو کوم دي دا موږ سره د ایکویشن سولوشن شو تاسو د سری شاټ اصل غواړئ جوړی دی کنه دا موږ ریموو کو نیکسٹ کوېسچن دا زموږ سره په دې ایکسرسایز کې علاوه نه کوېسچن چې په دې موږ د انورشن میتھډ باندې وکړو په دې کې زموږ سره
څلور پارټس ول درې مو کو د لاست پارټ چې کوم دی زموږ سره دی 4 نمبر equation ورا کړلی x دی minus 2y دی او بیا سره minus 1 is equal to 0 او بل equation بیا سره 2x دی plus y دی او plus 3 دی is equal to 0 دی دا دغه سوال زوړ دی خو په دې کې اوس دا کار کړی دی چې په دې کې اوس دا کانسټنټ نه دا دی خو راغلی دی لکه x minus 2y minus 1 لیکل دی کله چې موږ په دې انورشن میتود باندې سوال کوو په دې کې بدای چې دا ویریبل به یو سیټ او دا کانسټنټ به بل سیټ دی نو دا د ایکویشن موږ ځانه داسې کوو دا لونه ایکویشن سره غل دی دا x دی او ماینس سره 2y دی کنه دا ونده ما پورې بوته نو ول چې پورې چې پلس 1 بشي دا ماینس 1 دا پورې پلس 1 شو دا غرنګ زموږ سره دا دویم ایکویشن چې کوم دی سره غل دی 2x دی او پلس y دی په خپل ځای پاتې شو دین دا پلس 3 به پورې بوزي نو پورې چې به سره شي ماینس 3 بشي ٹھیک شو وزن نور اقصر طریقه ده اوس په ځان هغه میټریکس جوړو ته دینه به ځان سره شي کویفیشنت د دې کویفیشنت سره غل 1 د کویفیشنت سره غل -2 د سره غل 2 د دې وای سره غل 1 بل میټریکس به سره شي پای کې به ځان دا ویریبل x y ولیکو او پور به زمو سره د دې ویری 1 غل او د بل ویری سره غل -3 دا ولیکل شي اوس په څیر وګورئ د بس نمونه ورکو د موږ ځان a وایو د ځان x وایو او د موږ ځان s وایو b وایو اوس ځان له ګډ انډیویډوال لیکو اگر a چا ایکوال شو نو a د میټریکس ایکوال شو کنه کوم 1 -2 او 2 او 1 د دې ایکوال شو دا x میټریکس چې موږ ول x سره هغه x دا ویریبل دالو دا x y رالو او b چې کوم دی b د سې ایکوال شو b کې دغه 1 او -3 راغی وسوګو د ډیټرمنټ معلوم کو ډیټرمنټ وسنګ معلومیږي دا a ډیټرمنټ دا 2 ملټیپلای کنه 1 1 0 1 بیا ماینس راغی بیا دا -2 2 نو -2 2 0 4 راغی -4 راغی چې ډبل ساين راځي دا موږ بریکټ کې لیکو بیا زموږ سره راغی دا a انورس راغی دا 1 راغی ماینس او ماینس پلس بشي 4 بشي نو لہذا زموږ سره a انورس برابر سره راغی دا 5 راغی نو دا څنګه نه سیمو دا نو سوال زموږ سره حل کېدای شي او چې ګور موږ د x ویلیو معلومه د x ویلیو څنګه معلومیږي نو موږ یې کو جواب دی a انورس b برابرې ٹھیک شو एक د چا برابر د موږ د دې ځل او باسو په لول لیک کوېشن موږ کړه که تاسو په دې کې شګه څنګه راغی تاسو لول لیک کوېشن وګورئ تاسو به کلیر شي چې دا 1 د b برابر د دوه ترونه موږ سو ګزانه a ډیوایډ کوم د موږ د ریزلټ راشي خبرې کې به ولا 1 د چا برابر د x میټریکس ته کنه پای الیمنٹ سری x y راغلی او a انورس موږ سم معلومو 1 اور a ډیټرمینټ بشي او n to adjoint of that matrix مطلب د a بشي او b میټریکس په خپل ځای راغی دا x y بیا په خپل ځای موږ سره راکو شو دا 1 راغی a determinant سره برابرۍ دلته کې د 5 برابر دی به 5 راشي او adjoint of a matrix موږ سره دا دی دا به انټرچینج شي دا خو 1 1 دی دا چینج کیږي به 1 1 په ځای راځي او دا د بسنج -2 + 2 نو دا یو به +2 شي او دا یو به -2 شي ساين به چینج شي او b matrix سره غل 1 دی او -3 دی دا په خپل ځای راغو شو و دا څه کې دا ملټیپلای کې دا matrices دا موږ سره په خپل ځای راغی دا 1 اور 5 په خپل ځای دا چې ملټیپلای اوسه دا روب د کالم سره ملټیپلای شي نو 1 او 1 چې ملټیپلای شي 1 ته راغی پلس او ماینس شو 3 2 6 وذرې بل رو نمبر شي -2 1 0 -2 شو او بیا پلس ماینس شو 3 1 0 3 راغی دا x راغی دا y راغی دا 1 اور 5 به هغه سره پاتې دی د دینه بسره شي -5 ته راغی او -2 او -3 دینه بسره شي -5 راغی وز دا بهر هغه چې کم پاتې دی دا ته اپلای کړئ دا 1 اور 5 بیا ملټیپلای د دې -5 سره هم شي او دا 1 اور 5 په ملټیپلای د دې بل -5 سره هم شي 5 د 5 سره کینسل 5 کینسل زموږ سره راغی x y راغی بر څه پاتې شو زموږ سره -1 او لاندې څه پاتې شو لاندې هم -1 پاتې شو د دې زموږ سره x ویلیو سره وته x مخامخ سره -1 دی د x ویلیو زموږ سره دا رااله y ته څه مخامخ دی y ته هم -1 مخامخ دی د y ویلیو دا رااله نو دا x y چې کوم دی دا دی ایکویشن زموږ سره سولوشن شو امید ده چې تاسو په دې ایکویشن باندې پوه شئ دا د میټریکس زموږ سره یو میتھډ او انورشن میتھډ په دې باندې موږ تاسو له پارټس او موږ سالو کړل بیا هم کو تاسو په دې کې څه پرابلم وي نو تاسو موږ ته په کمنټ کې منشن کړئ ان شاء الله تاسو ته موږ ریپلای درکوم ثانک یو